اور مورس په ام سی 2 شپقدر کې د جماعت اسلامي لخوا د جماعت اسلامي د ام سی 2 د شپقدر د عہدیدارو او کارکونانو په لاس د رمضان پیکج مرحله تر سره شو. په دې رمضان پیکج کې د خوراک څخاک اشیا خلکو ته ورکړې شو، خو د ام سی 2 یوسف خان قلعه، غریب آباد، شپقدر بازار او پهلوان قلعه یو ګڼ شمیر غریب او نادار خلک دا تور لګوي چې دا خوراکي اشیا د مخ مروت، اقربا پروري او د سیاسي وابستګۍ په بنیاد خلکو ته ورکړي شوی دا. او پسونو غریب نادار او مستحق خلق د دې نه محروم ساتلی شوی دی. په دې اړه د پهلوان قلا یو غریب کس باور په خپلو تاثراتو کې وی: زما باور خان نوم دی، په پهلوان قلا کې اوسېږم. دا جماعت اسلامي دا اړه چې دا کوم رمضان دپاره پیکنګ ابلو ورکړې کېده، نو مونږ ته یې کې هېڅ قسم داسې میلو نه شو، او هغه مالدارو خلکو ته میلو شو، په محمود خلکو له ورکړه او مونږ له هېچا سره نه کړه. د دې رمضان په باره کې چې سره وړو او دا ټول مالدارو خلکو یوړو کور کې سنبال کړه او غریبو خلکو ته میلو نو شو، اول جی مال رانه کو او د سړیرو کسان ته نور تم ملو نشو، نو مهرباني دی شي دا اغدارو تم ملو شي. دغه سي د پهلوان قلا یو بل غریب کورنې هم چې د رمضان پیکج نه محرومه پاتې شوې دا ویلي دي چې رمضان پیکج د مستحق خلکو په ځای د مخ مروت په بنیاد تقسیم شوې دي. خاجي زما ریاض نوم دی، د پهلوان قلا کې اوسېږم. وخت د سکول سره خواږی غریب ام ډیر سخه، ځکه چې پر دې میانه کې اوسېږم او بس دغه دیاړي مزدوري کوم، کله ملو شي کله ملو نشي. او د وخت د سکول ته رمضان پیکج راغلو اصل جماعت اسلامي والا نجی مونږ به لاړو او دای چې دینو په مخ مروت باندې ورکړي دی او ماته وی چې زته لاړ شو ستا پکې نشته. نجی تاسو راشه مشران دی، خیر زما ټیکانه دی ګوري، زما جونګړه دی ګوري چې زه حقدارې مو کنه ما دې کلی د مشران نه ته پوسو کی. زه ریاس کور والا ما مونږ ډیر غریبانان یو، بس اس طرح کم نه لګي. پهلوان قلا کې وسیګو دا کم خبر مبه چې راځي د زکاتی سودا، نو دا په مخ مروت ورکړي مونږ ته میلو نشو. او زمنګ نارینه دوه ځله لاړو په ناجوړه، ځان ډیر بیمار دی، هغه ته میلو نشو. همداسې راغې په مخ مروت ورکړی شو، دارې دوه پیرې زمنګ نارینه لاړو، خو د هغې باوجود مونږ ته څه نه میلاویږي. د دې نه علاوه د جماعت اسلامي شبقدر بعضې مخلصو کارکنانو دا تور هم لګولی دی چې ام سی 3 یو سی مټه او سنور یونین کونسل یې خو بیخي په رمضان پیکیج کې نظرانداز شوي دي. حیات اقبال، حیات، دلبر نیوز، شبقدر. اور مورس